السلام علیکم. نن موږ چارجر باره کې تاسو سره خبرې کوو. بعضې زموږ وروڼه داسې دي چې هغوی فیسبوک کې ډرامې وګوري، موبایل چارج ختم کړي، موبایل چارج ته کښېني، بجلي نه وي یا نور څه وجه وي، سهار دا خبره کوي بیا چې موږ سره چارج نشته. ته به دغه شانته یو کلیپ پیدا کوي، بازار کې تقریبا د 50-60 روپۍ باندې دا کېږي. هغه به ځان له راوالی، سره به 3 پیچونه هم ځان سره پیدا کوي. یو به تاسو چارجر راواخلی د سره، هغه ډي سي چارجر تاسو به ځان ته په موټرسایکل کې فټ کړئ. اسانه او ښایسته طریقه زما خو ډېره زیاته خوښه ده، انشاءالله ستاسو هم ډېره زیاته خوښه شي. ډېره اسانه او ښایسته طریقه. دا موبایل چې دی کې تاسو څنګه ږدئ که پروت دی کې ږدئ هم ښودلی کېږي پکې. دې ته هر طرفه ځای خالي دی، بلکې بیس د هر طرفه اخلي چې کوم طرفه تاسو چارجنګ ورکولی شئ. دا کیبل د دې طرف هم اخلي، کیبل خو دې نه دی بلکې هسې د طریقې دپاره تاسو ته ښیم. داسې نیغ هم دی کې تاسو ودرولی شئ چارجنګ، د لاندې نه تاسو کیبل ورکولی شئ چارجنګ بیس ته، که د پاسه ایږدئ هم الټا هم ایښودی شئ د تاسو. بلکې ستاسو سفر چې کوم ځای پورې تاسو ځئ هغه ځای پورې ځئ، تاسو موبایل کې به بلا فیصد چارجنګ راغلی وي. خبره یاد ساتئ، کله چې تاسو د خپل موټرسایکل نه کوزیږئ نو خپل موبایل او کیبل دواړه جیب کې اچوئ، ولې که دغه ستاسو نه پاتې شي د تلو سره په دې باندې غل پېښ شي نو ستاسو موبایل به د ګوتو کړي ستاسو نه.